بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو تاسو ته پرون ما په ګروپ کې اظهار کړو چې مې زه به تاسو ته د سیل لګولو چل خیمه چې سیل خلک په دغه باندې څنګه لګي، او دا مې راته ویلیو چې فری اف کاست پیدا په دې بس تاسو تقریبا زیات نه زیات خرچه چې دنو لکه 15 روپۍ به راځي یا به 10 روپۍ راځي. په دې کې چې کوم سیزونه زموږ سره استعمالیږي نو هغه یو به تاسو سره بلیډ استعمالیږي سیمپل، کم چې موږ د جامد لپاره او د سر سنت لپاره موږ کوم بلیډ استعمالو دا بلیډ به استعمالیږي. د دې نه علاوه به په دې کې یوه ایسري لګي. دا دوه سیزونه ستاسو چې دي نو دا ډېر زیات لازمي دي او دا هر ځای اویلیبل هر ځای دستیاب وي. څلورم نمبر خبره دا چې تاسو ته ما وایي چې فری اف کاست وي، دا یوه تیلی ده تاسو وینئ او دا د هرې کریانې والا سره میلاویږي، کم چې د سویټو کاروبار کوي یا کریانه سټوري هغې سره میلاویږي، د ماشومانو د خواږه ماږه چې پکې خرڅېږي دا د هغې سره میلاویږي او دا د دې سیز تیلی ده. دې ته مونږ دلته په خپله ژبه کې بیبیلولي وایي او څوک ورته لالیپپ وایي، تاسو ورته چې په خپله ژبه کې هر څه وایئ نو دا د دې تیلی ده، دا په دې کې پراته نو دا سیز نه، د دې دا تیلی دا به استعمالوئ او د دې دا دننه مخ چې کوم دی کوم دا مخ چې دا اوس ته ښکاري دا به د ډبي دننه طرف راځي او دا رنګین کلر مخ چې دی نو دا به د ډبي د پاسه راځي. نو دې دپاره طریقه دا ده چې اول له ټول نه مخکې به تاسو ایسري ولګوئ. دا زه ایسري لګوم، دا به بالکل په اخري دغه باندې په فل دغه باندې دا ایسري ولګېده، دا به اوس ګرمه شي. ټیک ته جي. او د دې لپاره به د ډبي مناسب تاسو له دې نه یو ټوټه کټ کړئ. دا یو ډبی دی، دا وړوکی ډبی دی، دا زما سره غټ ډبی دی، تش دی فی الحال. ستاسو د ویډیو دپاره یې زه دا ښوم چې زه تاسو ته پروف درکړم چې سیل به دا ښه مضبوط سیل لګوي. ټیک شو جي. دا د دې نه ما د دې ډبي مناسب یو ټوټه کټ کړه. دا ساده مخ دی، دا یې رنګین مخ دی. رنګین مخ به د پاسه راځي، ساده مخ به د لاندې راځي. د دې ډبي مناسب ته ما دا ټوټه کړه، دا به د دې ډبي د پاسه داسې راځي. په هغه صورت کې چې کله ستاسو ایسري دغه شي دا لیټ مړ کړي نو دا به فول ګرمه شي او دا چې کله فول ګرمه شوه نو بس دا به د دې د پاسه کېږدوئ، ستاسو دغه به تیار وي. ټیک شو جي. زه د ایسرۍ ته لږ انتظار کوم چې دا کله فول ګرمه شي نو بیا به دا لګي. که ایسري ستاسو فول ګرمه نه نو دا به بیا نه لګي او دا دومره مضبوط سیلي چې دا به ته بیا ګیر چاپېره په چاقو باندې یا په بلیډ باندې غوسئ نو بیا به یې لر کوئ. په دغه باندې داسې په شوکولو باندې دا په مشکله باندې لر کېږي. نو دغه اوزار دی پکې یو دغه تیلی بې پیلولی چې دا فری اف کاست دي. ما سره په خوا کې 2-3 کریانه سټورونه دي، هغې چې دا تیلی خالي کړي جمال یې راوړي حکیم صاحب دا ځان سره سنبال کېده هغې دې مې ډېر شی جمع کړلي. دا جي دا داسې پلاستیک دی چې دا په ایسرۍ باندې سوځي نه. تاسو هر قسمه د پلاستیکو دغه نه ما یو پلاستیک بل راوړی دی، دا قسمه پلاستیک دی، دا ما د پلاستیک د سټور نه راوړلی، دا هم ښه مضبوط سیل لګوي خو دا ډېر زیات مضبوط پلاستیک دی. په دې وجه باندې زه د دې په ځای باندې دا د نري پلاستیک تاسیس استعمالوم. کله چې دا پلاستیک دا مضبوط پلاستیک نو دا دغه ډېر زیات مضبوط لګوي نو په دې وجه دې پسې به خامخا بیا بلیډ یا سیز راخلئ نو بیا به دا قاعده هم تاسو استعمالولی شئ. هغه پلاستیک استعمالوئ چې هغه په ایسرۍ باندې سوځي نه. ایسري زموږ ملګرو ګرمه شوه، ټیک ته جي. دا زما سره ډبی دی، دا کولاو دی، دا دغه د دې پاسه ما کېښود په دې طریقه باندې دا او دا ایسري ما راواغسته د دې د پاسه مې تقریبا اونلی 2 سیکنډه دا ما کلک کړه. دا ستاسو سیل ولګېدی، دا تاسو وینئ دا اوس لرې کې دا ما وشلو، دا چونکې تازه دی نو تازه لرې کېږي. صحیح ده جي. دا تاسو ته بل یو پروف در کوم، دارنګې دا داسې په ناپ باندې به یې جوړ کړئ. ټیک شو جي. د دې د پاسه به یې کېږدوئ داسې او دا ایسري چونکې ګرمه ده صرف 2 سیکنډه یا 3 سیکنډه بس ستاسو سیل ولګېد. دا د دې سره اوس اضافي سیز دا چې څومره یخېږي دومره به دا مضبوطېږي. دا د دې سره اضافي سیز دی، دا اضافي سیز دی زه په بلیډ باندې داسې راولم او دا اضافي سیز دی دا سیواګړی کم پلاستیک چې دی دا ته زه په بلیډ باندې کټ کړم. ستاسو سیل مضبوط ولګېد. دا دی
دا ستاسو سیل دی اوم لیده جي دغه طریقه یې ده ټیک شو جي دا بل دی دا بل ډبې دی خزوړ ډبې کوم چې ما دغه کړو دا زمونږ سره ایستي ګرمه شوه دا صرف 3 سیکنډه 2 سیکنډه ډېر زیات به یې نه راښکوئ بس دا کار ختم شو دا سیل ستاسو ولګېدی دا دې پسې به تاسو بیا په کینچۍ باندې هم دا کېږي خو په کینچۍ باندې ډېر په صفایۍ سره نه کېږي په بلیډ باندې ډېر زیات انتهایي په صفایۍ سره او چې لږه تجربه پکې ستاسو وشي لاس پکې ستاسو توله شي نو دا بالکل د دې سیډونو سره جوخو دغ کېږي کټ کېږي دا د 2 ډبو سیلونه ما تاسو ته ولګول دا سیل شو ټیک شو دي د دې فایده دی دا پې دا سر دی دا پې د پاسه دا پې سر کلک شو د دې فایده دا شوه چې یو خو کله مریضان اکثر راځي نو ته ورله دوایي ورکړې ما سره اکثر داسې کېږي نو هغه زر زر دوایي کوله وکړي نو بل چا سره څوک نه کوي خو زمونږ د حکیمانو سره خلک دا چې لکۍ چې د حکیم صاحب پکې څه اچولي نو هغه اکثر د مریض د لاسه خلاص شي چې ارته وشي نو دوایي هم توی شي بیا ترې نه ته پیسې اخیستی شي نه ورته قار دړ کولی شي دا سیل چې پرې د پاسه لګېدلی نو که هغه ګوري راګوري مثال په طور نو اول هغه د دغې نه به هم محفوظ وي دویم نمبر دا د موسمي اثراتو نه بالکل محفوظ وي چې ستا دوایي کولاو پرته وي نو هغه چې تا له 6 میاشتې اړئ نو چې سیل پې تا لګولی نو انشاءالله چې به تعالی 2 کاله اړئ